السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشه. نن شنبه د 14 مریض کال د اسدی ازمری د میاشتې 28مه چې د 2023 لدی کال د اگست د میاشتې 18 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ایران د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې ادارې مرستیال محمد زرایی په مشرۍ شپږ کسیز پلاوی کابل ته راورسید. د کورنیو چارو وزارت د ویان مفتی عبدالمتین قانی پر اکسپان راغلی چې یاد پلاوی به د کورنیو چارو وزارت له مشرتابه او همدارنګه د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې له معین ملا عبدالحق اخونه همداراز او د یو شمیر وزارتونو له مسؤلینو سره ناستې ولري. ذبیح الله مجاهد وای په افغانستان کې د ایمن الزواهری د مړی د شتون په اړه هیڅ کوم سند نشته. د افغانستان د اسلامي امارت ویان وای چې په افغانستان کې د القاعده ډلې د مشر ایمن الزواهری د مړی د شتون په اړه هیڅ کوم سند نشته. ذبیح الله مجاهد له العربی فارسی شبکې سره په مرکه کې ویلي چې د الزواهری د وژل کېدو په اړه د اسلامی امارت څېړنې روانې دي، خو تر اوسه کومې پایلې ته نه دي رسیدلي. نوموړی وایي چې اسلامی امارت په افغانستان کې د ایمن الزواهری د شتون او د هغه د وژل کېدو په اړه د امریکا ادعا نه تاییدوي. د اسلامی امارت ویان همداراز زیاتوي چې په افغانستان کې د ایمن الزواهری شتون د اسلامی امارت لخوا تثبیت شوی نه دی. مجاهد دغه راز زیاتوي چې هیچ چا زواهری نه دی لیدلی او معلومه هم نه ده چې جسد چیرته دی. د القاعده ډلې مشر ایمن الزواهری د 1402 کال د زمري په 8مه نیټه په کابل کې د امریکا د هوایي برید په پایله کې وژل شو. اسلامي امارت په هغه وخت کې هم په افغانستان کې د نوموړي شتون او وژنه رد کړې وه. دا په داسې حال کې ده چې یوې عربي رسنۍ بیا د روان کال د زمري میاشتې په 14مه د ایمن الزواهری د وژلو او په کابل کې د اوسېدو په اړه تازه جزئیات خپره کړل. د اعلان خبری اژانس خبر لمخې اسلامي امارت د استخباراتو یو غړي ایمن الزواهری تر کابل رسولی و او لږ تر لږه د استخباراتو ادارې درې نور غړي هم له دې موضوع خبر شوي وو. دغه راپور پر بنسټ ایمن الزواهری څو اونۍ د کابل په دوو بیلابیلو سیمو کې پاتې شوی و. یادې رسنۍ هم دا رالیکلي کله چې د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حکنی په کابل کې د القاعده ډلې د مشر لشتون خبر شو، د هغه په غوښتنه ایمن الزواهری د شیرپور په سیمه کې یوې ودانۍ ته ولېږدول شو، خو امریکایانو د هغه د استوګنځای معلوم او په هماغه ځای کې وواژه. اعلان خبری اژان د خپلو سرچینو له قوله لیکلي چې د ایمن الزواهری مړی د پکتیا ولایت د یوې لرې ولسوالۍ د نیکه په نامه سیمه کې ښخ کړی شوی دی. په کابل کې د ایمن الزواهری اوسېدل د امریکا او اسلامي امارت ترمنځ شوي هوکړې څخه سرغړونه وه. له همدې امله د هغه د حضور او مرګ په اړه اسلامي امارت انکار کوي. زهرا بلوڅ وایي له افغانستان مو بیا غوښتي چې د وسلوالو ډلو په سپارلو کې راسره مرسته وکړي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویان د ممتاز زهرا بلوڅ وایي دوی له اسلامي امارت سره ښې سیاسي اړیکې لري او له اسلامي امارت بیا غوښتنه کړې چې د دوی وسلوال مخالفین د دوی ته وسپاري. ممتاز زهرا بلوڅ په خپلې اونیزې خبري ناسته کې دا هم وویل چې دوی به هیچا ته اجازه ورنکړي چې د دوی په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. میرمن زهرا بلوڅ سره لدی چې د کوم هیواد نوم نه دی یاد کړی، خدای ویل بهرني حکومتونه دی حق نه لري چې د پاکستان په استازوالۍ په دریځونو خبرې وکړي او یاري دغه هیواد په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویانده وایي چې دوی د بیزو تاڼاکو یا چیچک په اړه د روغتیا د نړیوال سازمان اعلامیه لیدلی او په خپل وخت به هغه سازمان ته په رسمي بڼه ځواب ووایي. تر دې وړاندې هم میرمن زهرا بلوڅ د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سفارتي اړیکو په اړه په هر خبري ناسته کې خبرې کړې، خو دا ځلې په نرمه لهجه د دواړو هیوادونو ښې راشه درشې ته اشاره وکړه، خو بیا یې هم ټینګار کوي چې اسلامي امارت د دوی ته هغه وسلوال ورسپاري چې په افغانستان کې پټنځایونه لري. خو تر اوسه نه یوازې دا چې اسلامي امارت د پاکستان د دغې غوښتنې ته مثبت ځواب نه دی ویلی، هر اپلای دا خبره یاده کړې چې دوی به د افغانستان خاوره د بل هیڅ هیواد پر ضد ونه کروي. د اسلامي امارت رئیس الوزرا په ابوظبي کې د متحده عربي اماراتو له مشر سره وکتل.
اسلامی امارت ویلی چې د دوی رئیس الوزرا مولا حسن اخون ابو زبی ته د سفر پر مهال د متحده عربی امارت لمشر محمد بن زید النهیان سره کتلی. په دې وروستیو کې د اسلامي امارت کورنیو چارو وزیر هم متحده عربي امارات ته د سفر پر مهال له محمد بن زید النهیان سره لیدلی و. اسلامي امارت تر اوسه د دغه سفر د وخت او هدف په اړه څه نه دي ویلي. دا د اسلامي امارت له واکمنېدو راهیسې له افغانستانه بهر د اسلامي امارت د رئیس الوزرا لومړی سفر دی. ملا حسن یو سمبولیک موقف لري او په وروستیو میاشتو کې لږ لیدل شوی دی. د اسلامي امارت لخوا د خبرو شوو عکسونو له مخې د سراج الدین حکنی ورور انس حکنی هم په دغه سفر کې له ملا حسن سره ملګری دی. خیرالله خیرخوا وایي د جګړې له پړاو څخه تیر شوي او راځئ چې له قلم څخه استفاده وکړو. د اسلامي امارت د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت سرپرست وایي د جګړې له پړاو څخه تیر شوي او راځئ چې له قلم څخه استفاده وکړو. خیرالله خیرخوا پرته له دې چې د چا نوم واخلي وایي له مخالفته لاس واخلي او له خپل عقل څخه په کار اخیستو سره بیرته هیواد ته راستنه شي. نوموړي همدارا زیاته کړي سره له دې چې هیواد په بیلابیلو برخو کې پرمختګونه شوي خو یو شمېر بهري میشتې کسان اوس هم د خپلو شخصي ګټو له په لټه کې دي. ښاغلي خیرخوا چې د اسلامي امارت د واکمنېدو درې کلنۍ په یوې غونډه کې خبرې کولې ویل چې اوسمهال په افغانستان کې قومي او ژبني تعصبات له منځه تللي. د اسلامي امارت د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت سرپرست دغه راغله ځوانانو غواړي څو د هیواد د بیا رغونې په برخه کې رغنده رول ولوبوي. نوموړی دغه څرګندونې په داسې حال کې کوي چې د پکتیا د احمد آباد لپاره د اسلامي امارت پخوانی ولسوال عبدالحمید خراسانی وایي چې د اسلامي امارت مشري د یو قوم په لاس کې ده او له نورو سره د غلامانو په څیر چلند کوي. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت چارواکو په وار وار ویلي چې ټول بهر میشتي افغان کدرونه او متخصصین د بیرته افغانستان ته ستانه شي او د هیواد په آبادۍ او پرمختګ کې دې ونډه واخلي. پر افغانستان د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو سره د امنیتي ادارو ډیری جنرالان د ټکنالوژۍ برخې متخصصین انجینران ډاکټران خبریالان او د پوهنتونونو سلګونه استادان له افغانستان ووتل. که څه هم اسلامي امارت په افغانستان کې د اسلامي علومو تر څنګ پر عصري زده کړو هم ټینګار کوي خو له تیرو درې کلونو راهیسې د نجونو په وړاندې د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې بندې کړې دي. افغان الاصل امریکایی د اسلامي او عربي ټولنو په چارو کې د کمال هاریس سلاکار وټاکل شوه. د امریکا پر راتلونکو ټاکنو کې د ډیموکرات ګوند د کاندید کمال هاریس د کمپاین دفتر یو افغان الاصل امریکایی وکیل نسرین بارکزی د امریکا د مسلمانانو او عربو ټولنو په چارو کې د سلاکارې په توګه ټاکلې ده. میرمن بارکزی تر دې مخکې هم د امریکا د ولسمشر د مرستیالې د سلاکارې په توګه کار کړی دی. این بی سی خبری شبکې هارس د انتخاباتي دفتر په حواله راپور ورکړی چې نسرین بارکزی له 2020 میلادي کال راهیسې د مسلمانانو عربانو د غزې جګړه د زیګون حکومت رای ورکول او ډیموکراسۍ په چارو کې له هارس سره د سیاسي سلاکارې په توګه کار کړی دی. د هاریس انتخاباتي دفتر چارواکو ویلي چې میرمن بارکزی به د کمال هاریس په ټکنیز مرکز کې هم ورته مسؤلیت ولري. د امریکا مسلمانان په ځانګړې توګه عربان د غزې د جګړې په اړه د جو بایډن سیاستونو او د اسرایلو د حکومت د جدي ملاتړ له امله د ډیموکرات ګوند او کمال هاریس څخه ناراضه دي. دغه ټولنې په دې باور دي چې هاریس به د غزې او اسرایلو په اړه د بایډن سیاستونو ته دوام ورکړي. د کمال هاریس ټکنیز دفتر کې د افغان سلاکارې تر ټولو مهمه دنده بل مسلمانانو ټولنو په ځانګړې توګه له عربانو سره خبرې اترې وي تر څو د هاریس لپاره د دوی ملاتړ تر